جیوه هیوادونو رهبران د فرانسې په بیارت ښار کې نن د مجلس د ورستۍ ورځې د تیرولو لپاره راغون شوي دي. برخوالو د نورو مسایلو سربیره د ایران پر مسالې بحث او خبرې اترې کړې دي. د امریکا ولسمشر د بډایو هیوادونو د وی غونډې په ترڅ کې خبريالانو ته ویلي چې واشنگتن په تهران کې رژیم نه بدلوي. زه پر اختیار یو خو قوي ایران ته ګورم. موږ د رژیم بدلون ته نه ګورو. تاسو لیدلې چې په تیرو شلو کلونو کې څه وشول او دا ډیر ښه نه وو. ولسمشر ترامپ ویلي چې غونډه ته د فرانسې لخوا د ایران د بهرنیو چارو د وزیر محمد جواد ظریف د رابلل لامله حیرانه شوې نه ده. فرانسوي چارواکو ظریف د واشنگتن او تهران ترمنځ په اړیکو کې د تشنج د کمولو لپاره د جیو سرمشریزي هاشوي غونډه لپاره راغوښته ده. ما له ولسمشر مکرون سره پرون خبرې وکړې او په هر څه پوهیدم چې هغه یې کوي. هر هغه څه چې کول ما تایید کړی دي. فکر کوم د ما لپاره ډیر لا وخت شته. ما ملاقات نه وخته. ما وویل چې اوس نه غواړم ملاقات وکړم. وخت ډیر کم دی چې له ایران سره مجلس وکړو او دا به د ایران لپاره عالی وي. هغوی زخته ډیر امکانات لري. د ایران او نړیوال قدرتونو له اټومي معاملې نه د امریکا له وتلو وروسته د واشنگتن او تهران اړیکې زیاتې ترنګلې شوي او امریکا پر ایران پخوانی اقتصادي بندیزونه بیا لګولې دي. بله ممکنه کېش د ایران ولسمشر حسن روحانی ویلي که څه هم چې له لویدیزو مشرانو سره د مجالسو د بریالیتوب امکان ډیر کم خو حکومت یې بیا هم د مذاکرو لپاره هیڅ فرصت له پامه نه غورځوي. بنده معتقدم باور لرم چې د مونږ د هواد ملي ګټو لپاره باید له هر ډول وسیلې نه کار واخیستل شي. که زه پوښم چې یو غونډې ته ورتګ او له کسر مجلس له هواد سره مرسته کوي چې وده وکړي او د خلکو ستونزې هوارې کړي، زه به خطا نه کړم. اصل زمونږ د ملت ملي ګټې دي. همدارنګه نن د فرانسې په مطبوعاتو کې د ولسمشر ترامپ په حواله راغلی چې چین له امریکا سره تجارتي مذاکرات بیا پیلوي. دا اعلان په داسې وخت کې کیږي چې دواړو هیوادونو د وبل پر تجارتي اموالو د تعرفو د زیاتولو خبر ورکړی دی. چین پرون زموږ له جکپورو تجارتي مشرانو سره تماس نیولی وو او ویلي وو چې راځي بیرته د خبرو میز ته وګرځو. نو موږ به بیرته کینو او فکر کوم چې هغوی څه غواړي وکړي. هغوی ډیر سخت جوړ شوی خو پوه شوی دي چې دا سم کار دی چې تر سره شي او زه یې درناوی کوم. ترامپ په دې اړه چې آیا د مستقیمن د چین له ولسمشر سره خبرې کوي یا نه تبصره ونه کړه، خو څو ځلې ولسمشر شي جنګ پنګ وستای او هغه یو عالی رهبر وباله. د جیوه هیوادونو مشران نن د سرمشریزې په ورستۍ ورځ د اقلیم پر بدلون او ډیجیټلي تحول خبرې کوي.